تبلیغ خا خبر ادا چې عمل پہ کئ دا الله او رسول خبرې چې منی او بل پہ کئ دا خا خبر ادا خوڑی ری جڑاگان پکې لاړو نو ر تبلیغ د پاره د بندنامې ذریعہ جوړ نشي یا روستو خبرې کی په علماو پسې کئ په تبلیغیانو پسې کئ په دیندارو حالان کې خو خراب پارچا کشتا خو او خراب په مولانو کې بومی خو خراب په زمیندارو کې بومی خو خراب په امیانو کې بومی خو خراب په سیاسیانو کې بومی خو او خراب په طالبانو کې بومی یوه پکې خو خراب خو بعضې سړی چې کم دی هغه د هغه خپل کار دپاره د هغې دپاره یو قسم د بدنامۍ ذریعه جوړه شي نو هغه اورنګزیب یو علاقه یو کلی وي دا زمونږ دی په هغې باندې فوج ورچو لښکرې او سپایان خو سمې یې نه خوړو چاته وي ویره دلته کې یو نیک عالم او سم سړی چرته نشته چې دوا مواتې نه واخلم نو چا ورته وي دغه دی کې یو سړی دی او ډیر دینداره دی ځان له چوپال او جونګړه جوړه کړې ده چا سره لین دین نشته عبادت ته تلاوت ته او ځان له ناست دی دا اوس هغه سړی و چې اورنګزیب سره به ناست و د هغه ګپ شپي سړی و په یو زمانه کې خو د اورنګزیب باچا ته وي وی ګوره سړی چې ځان بدل کړي نو بیا څوک پیژني نه چې سړی عدل بدل شي هغه ورته وی ګوره داسې چل دی دی چېره باچایې په کورسی ناست یم زه سړی پیژنم زمانه به نه غلطیږي یو سړی هغه ورته وی که تا سړی خطا که نو څنګه چل بئ د اورنګزیب ورته وی په هغه زمانه کې وی که ما سړی ونه پیژنده ما ته جامې بدل کړې او ځان یې بدل کو نو ما ونه پیژنده نو 1500 روپۍ به ول زه انعام ورکوم زاویه کتاب کې په اول کې دا خبره لیکلې را 500 روپۍ انعام به وی ورکوم دا اکه سړی و د ځان نه دغه ملنګ جوړ کړی او خلک به راته ډېر مشهور و چې برق سړی دی دینداره اورنګزیب وی ویره دې سړی له زه ځمه او د ده نه دوا اخلم چې تاسو وایئ چې داسې ښه سړی دی بزرګ دی عمل والا دی نو وی زه وله ځمه ښه خبره ده سړی د نیکانو نه دوا واخلي داسې ګناه نه دی لکه نیک سړی له ته لاړی صحابه کرام به داسې کولو چې دا ماشوم به پیدا شو که نه نو رابار به کو نو یو نیک سړی ته به وی درې ړومبۍ خوراک ورکا په بسم الله باندې پوچھې کجوره یا څه ګبین به وله خوله کې داسې کو او هغه ته به دوا وکړه تخنیک دې ته وي اوس دا شی نشته باچا مې راته یادو چې هغه د دوا دپاره لاړ هغه سړی له نو هغه ورته څه دوا وکړه و دا هغه زوړ مرګری دی د خو پخوانۍ دوا نه پیژنده ځکه د هغه جامې د ملنګۍ دي او پاټکې دی او تسپی دی او مصاله ده او لوټه ده او میدان یې داسې جوړ کړی دی نو هغه ورته ډېره ښکلې دوا وکړه چې الله پاک دې پکې تعالی که ستا پکې خیر وي ستاره دې ریاست پکې خیر وي الله رې تعالی بریا در کړي الله رې تا ته را کامیابي اسانه کړي او یو ذهن یې ولی جوړ کړو چې یاره عمله کوې نو یو روند نیمه پس وکړه او د سار د مخې مه کوه ماسپخین وکړه دی ولی هغه ذهن داسې جوړ کړو لکه پخوا به خلکو ملانو به وي دا دم به در باندې اثر کوي یاره تعویل خو تور سپې بړ کې نه راولي نو تور سپې به د هغه لکې خامخا راغې نو بیا تا باندې اثر ځکه نه دی کړی چې تا لکې تور سپې راوستی دی ده ته وی د ماسپخین نه بعدو هغه چې حمله وکړه او هغه علاقه واغسته په ریشا بس پته شوه بیا راغې نو د هغه ملنګ شکریه ادا کوله نو پخوا به را دې باچا جامې چې وی که نه هغې کې یو ملغلرې لګېدلې وي د سرو زرو تڼۍ به وي تڼۍ به د سرو زرو وي دغه شانتې دلته به سره زر لګېدلي وو په غاړه باندې به سره وي او ډېر قیمتي جامه به اچولې وه نو دا اورنګزیب راغې او دغې ملنګ ته هغه خپل کمیس چې کوم وه چوغا هغه د زرګونو روپو وه هغې ورته وباسله او وي ملنګ باچا ستا شکرې له راغلې ما چې الله پاک هغه کار وکړه تا راته دوا کړې وه او ما ته دغه شانتې دوا کوه زه به باچایې په کورسۍ باندې ناست یم خو زه له دواګانو محتاج یم زه الله ته متاز یم زه د نیکو خلکو له دواګانو محتاج یم هغه ورته وی هم ملنګ ورته وی وی دا چوغه اوچته که واچوه وی ولې وی چوغې موغې اغستو واله دی نه یمه ملنګ دې چوغې نالي هغه ورته وی ګوره دا خو ما په مینه راوړه په خپله دله رالمه دلته نو خیر دې دا د ماره طرفه تخپه واله قبوله کړه وی باچا چوغه واچوه که نه خفه به شئ په دې وخت کې دا وخت د تخپو د قبلولو نه دی نه قبلومه بس ما دعا کړې ده زه خپله دعا خرڅومه نه
او زدا چوغه قبلو مره مره ته وی چې دا والا او نیغزا. بهرحال باچا مجبور شو خپله چوغه راواغسته او لاړو. چې څه وخت تیر شو دکه سړی جامع مامې لر کړی وی راغی اورنګزیب لا وته وی پلان کیا وی څنګه اللی باچا سلامت وی 1500 روپۍ راباسه. هلکه ویره څه 1500 روپۍ وی ماره ته نه وی چې که ماره ته ځان بدل کو یا تاسې بدل سړی ته بیا ونه پیژنې هلته کې چې هغه کوم ملنګ و دواګانې کولې هغه زه وم 500 روپۍ میرا سره کړي دي هغه راوباسه. نو هغه ورته وی وی سر کوزیا چې ماره ته د سرو زرو د ملغلرو ډکه چوغه وباسله چې دا واله نو هغه دې ولې نه اخسته. وی داسې کار دی باچا صاحب په ډېره لویه موسله ناست وم د دیندارۍ په موسله. ما وی چې چوغه به زه والم خو دا دینداری ملاتوب به بدنام شي ملنګي به بدنامه شي پیری به بدنامه شي په دین په جامه باندې به داغ ولګي. نو ما دین نه بدنامو ما موسله نه بدنامله چې خلک وایي چې لګېدلې رې او خپلې دواګانې خرڅوي نو دکه مې ځکه نه کوله او دا 500 روپۍ خو راسره ما کېږي دا خو تاویل و چې انعام به درکوم. خبره مې دې دی کوله چې بعضې سړی ولګي هغه د مصلې دپاره د محراب دپاره د ممبر دپاره د بدنامۍ سبب جوړ شي سره د دې نه چې مسافرۍ یې کړي ډوډۍ یې خوړلي خو هغه د الله نه یریږي نه.